کتو لراغلو د دې خپل لراغلو خسته موسم خسته دی او فصل هم خسته شوی دی شنه شنه پټی دی او مازیګری دی خون تخلی موسم دی بس دې د پر راغلو د زنګ ملمانه دلته ګرځو دی پټو کې اوس ورزو دی خو یو ټونګه مجلس په ورو مجلس ته چې کوم د ماجوخیلو مازیګر کې یا د ماجوخیلو په علاقې کوم مجلس کیږي د پښتنو نو اغه ل ورزو هلته چکر و مونږ سره سره اوسې یارانو میں پلنو تجھ پورما رو درو رجو داشوے یار دیا
لپاره تاسو ته خسته خسته باغونه سپارم.